ټیبي د عالمی ورځ مانځلو په مناسبت سره په ډیسټریک هډ کوارټر هسپتال ډګر کې د ټیبي اګاهي په حواله باندې د ای سی ډی د سوري لاندې د اګاهي د یو سیمینار تابعیا شوی و. په دې سیمینار کې ډی ایچ او فخر علم، ایم ایس پلی وهاب، ډاکټر محمد طاهر، ډاکټر فاروق سیار او د ای سی ډی ډیسټریک فیلډ سپروایزر پلی امین صدام او بخش الله نه علاوه په ګڼ شمیر د علاقې امایدینو شرکت کړی و. سیمینار ته د وینا په موقع ډاکټرانو ٹی بی نا دا بچاو او پا احتیاط سرا سرا پا پورا علاج کولو باندی مفصل خبری وکڑی او وی ویل چه ٹی بی وس لا علاج مرض نده. احتیاط او شپگ میاشتی مسلسل علاج سرا ٹی بی مکمل ختم دلی شی او علاج مکمل سرکاری ده. کو هغه په سرکاری هسپتال کی وی یا پا پرائیویٹ هسپتال کی او پا بونیر کی هم دا سرکاری هسپتالونو نا علاوه پا گن تعداد کی پا پرائیویٹ هسپتالونو کی دا ٹی بی مفت علاج کولی شی. دا سیمینار نورستو دا سیمینار شرکاو دا اگاهی واک وکړو. 24 مارچ دا هر کالی په هر ضلع کې زمونږ په دې صوبه کې په ټولو ضلعو کې دا ورځ مانځلی کېږي د ټی بی حوالې سره دا سیمینار یې. نن څنګه 24 تاریخ دی او ورلد ټی بی ډے چې دی نو هغه سلیبریټ کېږي. د ټی بی په حواله سره به طاهر صاحب تاسو ته انشاءالله چې دی نو تفصیل سره بس چکی چې ټی بی څه دی او زمونږ په علاقه کې د ټی بی څه پوزیشن دی. په دې ورلد ټی بی ډے کې شرکت وکړو او په دې وخت کې به دغه کوو. په بونیر کې د ټی بی هیستری د تقریبا د 2000 نه زمونږ د ټی بی کنټرول پروګرام روان دی او په دې دغه کې زه د دې ټی بی کنټرول پروګرام مخکنی فوکل پرسوم او اوس هم د دې ټی بی سره دما وابسته یم. بیا ډاکټر عبدالواحد صاحب شو اوس فاروق سیار صاحب دی. نو ټی بی دا د یو جرثومی نه خوریږي چې مایکرو بیکټیریم ټوبرکولوسس ورته وایي او دوه قسمونه دي. یو ته پلمونری ٹی بی وای چې د پړپوس ٹی بی دی. یو ته ایکسټرا پلمونری ٹی بی وای د پړپوس نه بار چې کم ٹی بی دی. علامات څه دي؟ علامات دا دي چې تبه نری نری ټوخی وسره بلغم پکې راځي پسینې دړي کله کله پکې وینم راځي او وزن کمیږي او لوګی نه لګي لوګو ته کم لګي. چې کم ایکسټرا پلمونری ٹی بی دی اند هغه د یو خاص ارګنی لکه دلته کې کتا سو ګورې په دې مرۍ کې نوټ جی د ماشومانو ٹھیک شو په خېټه کې ٹی بی انټسټاینی یا پلیورلی فیوژنی د پړپوس نه بار چې کم جیلی د پاغې کې اوبه جمع شي یا ایون په کارډیک جیلی چې کمه ده پیریکارډیلی فیوژن او بون ٹی بی دا مختلف قسمونه کېدای شي. زموږ سره په دې کنټرول پروګرام کې د ٹی بی دپاره اوس چې کم ټیسټونه اویلیبل دي هغه یو د بلغم ټیسټ دی چې هغه کېږي او فری کېږي. بل جین ایکسپرٹ کېږي. جین ایکسپرٹ که یو بیکټیریا هم په دې بلغم کې وینو هغه ډیټیکټ کوي. بار دا ټیسټ تقریبا 65000 روپۍ دی او موږ یې دلته فری کوو ٹھیک شو. نو دا ٹی بی کنټرول پروګرام د بونیر ښه کافي دغه ته رسېدلی دی او ایکس رے زموږ سره خو خپل شته صحیح ده. دلته کې زموږ سره چې دی گورنمنٹ سیکٹر هم دی چې په هغې کې ډګر اسپتال پیر بابا جوړ ناوګۍ توتالۍ دادی او نور زمونږ پرائیویټ کلینکس دي. په هغې کې زما کلینک، عبدالواحد کلینک، سید شاه صاحب کلینک، فراموش خان صاحب دا سکته په چمله کې دا ټول ډایگناسټک او ټریټمنټ سنټر دي. ریکین د ټی بی کنټرول پروګرام او دلته کې هغه موجود ټول کولیګو جای شکریا ادا کوم چې دا پروګرام یې جوین کو. څنګه تاسو معلومه ده چې هر کال 24 مارچ باندې د ٹی بی ورځ مانځل کېږي. نن هم دغه 24 تاریخ دی چې په ډګر هسپتال کې د پروګرام ارینج شوی دی د ٹی بی مطالعه باره کې چې موږ په موږ کې او په کم چې په دې ډسټرکټ کې پاتې کېږي په دې خلکو کې اویرنس راشي چې ٹی بی داسې یو بیماری ده، ډېر خطرناکه بیماری ده. خو چونکې خوش قسمتی دا ده چې علاج شته دی. شکریہ ادا کوم د پلیواب صاحب او د فاروق سیار صاحب او ټوائر ډاکټر صاحب. د دې 24 مارچ باندې مونږه سالانه د ٹی بی داړې مناوو. مقصد مو دای چې اویرنس پیدا شي په دې کمیونټی کې. نا اویرنس خو انشاء الله چې پیدا شوی دی خو نورم پراګرس غواړي. نو زه یو ځل بیا ستاسو شکریہ ادا کوم.
پروگرام مقصد هم دا ورلد ٹی وی ڈے مناول مقصد هم دا دے چې دا خلق کو کې دا اویرنس پیدا شي او دا خلق نزدیک یو مریض چې هغه ته بل د ساينس سنټر مو کسانی په کمزې کې نو چاغی ته مو ویناو کې هغه هم د هسپټل تراشي او دا غي پراپر ټیسټونه وشي او غي ته پراپر ډوز ملاوي شي په ټیم باندې.